دا مراد قرآن کنتم خیر امتن تاسو بہترین امت وآتیناہم بینات من الامر ورکڑیو ما دی بنی اسرائیلو کے پیغمبران چلی گلی شو دلائل واضحہ دا امرنا فما اختلفو دی اختلافو نکو الا من بعد ما جاءهم العلم مگر پس لاغنا چی دی تراغ علم خب پوشو بغیم بینہم دا جہت بغاوت نا پما بین دی دا باغیان دی متعصبین دی متعنتین دی کجرو دی دا دی کفر جہودی دے عنادی دے دا جہل پوجن دے ان ربک یقضی بینہم بے شک رب تا فیصلہ کی مابین دی کی عملاً فرد دا قیامت علمی فیصلہ کو دنیا کے سوے دا عملی بال تکی فیما کانو فی اختلفون پا آغا امر کے تدی پا کے اختلاف کو دا امر دا دین ثم جعلناک علی شریعت من الامر پس تاغینا اگردو ما تعالی را پیو شریعت بانی پیو طریقہ بانی من الامر دا امرنا تمیو لے گلی تابانی میں کتاب نازل کو تادا پار میں قانون نازل کو شریعت میں نازل کو فاتبعها تابداری کو دی شریعت ولا تتبع اهواء الذین لا يعلمون اور تابداری میں کوا دا خواہش اغا خلق چان نپوئی ناپوئی پس مروانی دا تعلیم نے امت تا تنی حضور دعوت دی تابداری نکو ذکر دی مثال درون دے دا بیل مثال مثال درون دے اور ان چرون پس روان شی اخرمات شی دندان چرون درون پو گلاس کی دی دوارا کندے تا پریوزی ام دے پریوزی مغا پریوزی اچھا درو پو گدے لاس کی خود نا خروغ دے آبا خیال کئی کندے نمازان ساتی نبست آغا خونماتی نبد آغا خونماتی انہم لن یغنو عنک من اللہ شیئا بے شک دغا نا پوی خلق دفنشی کولستان دا اللہ دا حکمنا حیث شے غناء قلیلا وان الظالمین بعدهم اولیاء بعد ظالمان چی دی دا باز دوستان دی دا بازی پکور کے اپا خپل خپل کار کیو بل سر دوستی دا جوارگرو پا جوارے کیو بل سر دوستی دا شرابیانو پا شراب خورے کیو بل سر دوستی دا نورو گناہگارو پا نورو کیو بل سر دوستی دا خدا کا دوستی بے پا دشمنے بدلی گی واللہ ولی المتقین اللہ دوست دا متقینو دے دا پرہیزگارانو دے ادا خدای دوستی خود پیدار دا دی دا دوستی نا پائیدار دا هذا بصیر للناس وهدى ورحمت لقوم یوقنون دا بیان دا شان دا قرآن پاک دے دا قرآن پاک بینائی دی دا خلق دا پارا بصیر جمع بصیرت تا بینائی دا زرط ہوئی دا سبب دے دا بصیر دا پارا وہدن او ہدایت ذو ہدن یا ہادین یا عین ہدایت ورحمتن اور رحمت تے دا چا دا پارا لقوم یوقنون اگا قوم دا پارا یقین لری ظالمان لکی الا خسارا لا زیان و تاوان دوس اللہ تعالی تفرق ما بین دا محسنین و دا مسیئین ام حسب الذین اجترحوا السیئات ایا گمان کی اغا کسان کی کسب کی دا سیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا دی با اگردو پشان دا اغا چاچ مومنان دی و عمل صالح عمل کی دنے کو دا سی وئی نا سواء محیاہم و مماتہم پہال کون دا دی کچھ برابری اغا جن دا دی و مرگ دا دی نا جن کیوں فرق دے داغی جن چے دے دا بغاوت جن دے دا دی جن دا طاعت جن دے داغی جن چے دے دا معصیت جن دے دا دی جن دا طاعت جن دے داغی جن دا کفر جن دے دا دی دا اسلام جن دے اور دان الممات دائم برابر نہ دے
مرگ وقت راته نفس الطیبه ویل شي، د طبیعت نفس الخبیثه ویل شي. خبیثه نفس راوزا بل طیبه نفس راوزا. ساما يحكمون، بد دغه چې دی حکم کوي. نو دا سوان په معنا د استوان دي، استمان مستوین دی د حال واقع کم قرات دي چې سواء دی التدا خبر مقدم دی، محیا و ماتم مبتدا مؤخر. دا دریم رکوع شروع کیږي د سوره جاسیه نه. د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل بیان الفریقین وبیان التفرقه بینهما وهنا اذن كذلك. دلتم دو فریقه بیانی او په میل کې تفریقه بیانی. دا ما قبل کې بیان دلائل التوحید، دلتم بیان د دلائل التوحید دی. الته کې بیان د بصائرو، دلتم بیان د بصائرو دی. د دیرو کو خلاصہ بسبب ترک اتباع کتاب اللہ تسلب الفطرۃ السلیمۃ، په سبب د پر خودو د اتباع د کتاب الله سره سلب شي فطرت سلیمه، د فطرت کی بیا مسخ راشي. والتذکیر ما بعد الموت، اور تذکیر دے بما بعد الموت. وبیان بعض دلائل التوحید، بعد دلائل توحید من لا بیانی. وبیان الدهریین، فدی کے بیان د دهریانوم دے. ورد علیہم، اور رد پدی بانی. ذکر دا اللہ دا توحید مسئلہ، دا اللہ دا وجود مسئلہ چی دا دا عقلی دا دے کے ضرورت تا بیان نشتا. حس نوین نظام تا خودیو گوری کر. من عرف نفسو عرف ربہو، چی سوک زان پی جنی ربو مو پی جنی، چی زان نپی جنی ربو مو پی جنی. دیو جنوی ولو لم يرسل الله رسولا ولم الكتابا لوجب على الناس معرفة الخالق بعقولهم. کہ اللہ بالفرض پیغمبران نوے لے گلے، کتابوں نوے نازل کرے، تو پا خلق باندې با تعقل سر معرفت تا خالق واجب. دا دا اللہ دا وجود و توحید مسئلہ عقلی مسئلہ دا. گر انبیاء ہم نامدی نیشر عبودی در جہان برخلق ہم واجب شدی ایمان بخالق مقتدر. توفت نصیب العام داویلی دی کہ خدای پیغمبران نوے لے گلے نیشر نازل کڑے، پا خلق با ایمان واجب و پا خالق مقتدر بان. پا دی ہر سڑے مکلف تے. دا د دی رکوع خلاصہ دا. وخلق اللہ السماوات والارض بالحق، پیدا کردی اللہ اسمانونا اور زمکے پا حق سرا. لتدل علی قدرت اللہ تعالی، کہ دا دلالت کی پا قدرت دا اللہ تعالی، پا وجود دا اللہ تعالی، پا توحید دا اللہ تعالی، حق سر. ولتجزا، اور چی جزا ورکیشی کل نفس، ہر نفس تا بما کسبت، باغ چی دا کسب کرے. وهم لا یظلمون، پدی بظلم نشی کولے، پا زیادتی دا بدے پا کمی دا نیک سر. اس اللہ پا حق چابان انکار کی چسوک دا ہوا تابع دے، عبد الہوا دے. دیر قسم بندگان دی، عبد البطن دے، عبد الدرہم دے، عبد الدینار دے، عبد الخمیسہ دے، اور عبد الہوا دے. ایا پس اغا سوک چی نسلیوی الہ لرا ہوا،
د الہ هوای بس په هوا پس روان دی بس چې هوا وتسوي هغه کوي وأضله الله على علم او دے اللہ بیلار کړي سره د علمنا ځنې سړی پوي سره د پوي نسترګې پټي کی سړی جزانو د کیا سو کوي خولې شي بیا وختم على سمعه وقلبه او مهر والی الله د په سما په قلب باندې پړ باندې وګونه کان دی حق ناوري اڑے کون دے حق تنکوزی وجعل على بصره کے شاوہ او گردول دے پستر کو دبانی گردولی پردہ دے دا پر جواب استفهام موجود دے ایہتدی ہوا دا سڑے ہدایت مندیشی نشی مندے اور پسی قرینہ دا فمن یهدیه من بعد اللہ سوک دکتا ہدایتو کی پست ہدایت دا اللہ نا او پست ادلال دا اللہ نا دا خدای دا ادلال لرستو دتا سو ہدایت تشکول افلا تذکرون نو تاسو پن ناخلے بلکہ واخلے دا وقت رد دا دہریانو دا کمیونسٹو وقالو وائی دا منکرین ما ہی الا حیات الدنیا ند دا حیات مگر حیات زمونگا دے دنیا قربا نموت و نحیا مڑو جم دی کیو پیدا کیو ما رکنا الا الدہر نہ ہلاکی مگر مگر زمانہ منگ ہلاکی زمانہ بتاسو سا ہلاکی زمانہ پخپل حادث دا بے شعور دا بے علم دا نواب سنگ تاسو ہلاکی وما لهم بذلك من علم نشتا اللہ پدیبان سا علم انہم الا یظنون ندم گردی گمان کے ظنون ظنن گمان داتش دو گمان خبری دینو وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ دا ددی اغا باطل عذر لنگ عذر آ ذکر کے کلو سے بدی بانی آیاتون زما بیناتن کی واضح ہوئی ما کان حجتهم نوی حجت دی اللہ ان قالو دغا اسم مؤخر دے دا خبر مقدم دے مگر دا قول دی ائتو بی آبائنا راتو پلانون سر احیاء انجم دی پلانون برا جم دی کہے کنا چی راتو چی دا حق دے ان کنتم صادقین کا تاسو رشتنی ہے قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم تو اللہ بتاسو جمع کئی اللہ بیامڑ کئی ستاسو ثم یبعثکم الی یوم القیامت بیا بتا جمع کی روز دا قیامت تا نفیجازیکم ملتب جزا در کئی بیانو داس خان لارب جے ایک شک نشتا لے ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر دا خلقوں نے پوئیگی نا دا قیامت نے انکار کی دا قرآن نے انکار کی دا اسلام نے انکار کی دا نبی اسلام نے انکار کی دا سلورم رکو شروع کی گی دا سورہ جاسیہ نا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا قیامتو اور دل تا تفصیل دا روز دا قیامت بیان دا فریقین سرا اور داغی دا عاقبت سرا دا مخ کی دلائل توحید دلتوم دلائل توحید دی دا دیرو کو خلاصہ المستہزئون بآیت اللہ تعالی یحرمون من رحمت اللہ تعالی کم خلق چی ٹوخ کی دا خدای پیاتونو پوری دی بمحروم اید رحمت اللہ نا وَيَدْخُلُونَ النَّارَ دلانت زیتب داخلی گی چغعور دے جہنم دے وَإِذَنْ فِي الدَّعْوَةُ إِلَى الْقُرْآنِ بِالتَّذْكِيرِ بِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ
دا الله په دې کې دعوت ته قرآن کریم ته په تذکیر بما بعد الموت سره و بیان انکار المنکرین عن الساعة او بیان د انکار د منکرینو دی د قیامت نو بیان عاقبتهم او بیان د عاقبت دی و بیان مقابلیهم د مقابلین چې مقرین د ساعت دی او بیان د عاقبت تا گئی څوک به پر رحمت د الله کې داخل شي څوک به د الله په غضب په مقام کې داخل شي دا د دې رکوع خلاصه ده وللہ ملک السماوات والارض خدای له د بادشي د اسمانو د ځمکو د ټول مالک الله تعالی دی ځمکه کو تصرفات د خلقو چلی اسمان کو د چانه چلی ويوم تقوم الساعة پار چودری قیامت یوم یخسر المبتلون فدغرت بد زیان من مبتلون ننم زیان من التبه اظهار د خسرانو شي تاوان به احکار شي ګټه بیداد کله معلومیږي دکاندار چې ګټه بیداد کله معلومي حساب کی ماخام نن میں دونه وټکو شو دونه پکې ګټاو شو دونه پکې تاوان شو دلته هم پته بلګي د ګټه او د تاوان د حساب دا حساب کتاب وشي بیا و پته ولګي وترا كل امه جاسيه دا هول د محشر د دروازه وی به هر امت په ګوډو باندې سمناسب هم د هیبت نه نشي کولی کل امت تدعا الى کتابها ہر امت بری کتاب تو پلتا کتاب دا اعمال ہوتا ویقال لهم مرتبہ ویلی شی اليوم تجزون ما کنتم تعملون تا جزا در کل جزاء ما کنتم تا جزا دائی تاسکم عمل کو ابدل در کی گی بس دخپل عمل نتیجہ دا شیخ مزان سر راوڑے تیار تو خدا کنا مسافر روان دی پلارے چازان لچرک شروع کرے دے خپراٹی دی ور سرا دابل دور وشو ڈوڑے راغستے دا او چه دینو بطک کے سر شملی دی بل غریب تشپانے دی اسمو سر نشتا دادی چخپل گوٹر اپران زین داوتا حیران حیران گوری اذا انت لم ترحل بزاد من التقى ولاقيت بعد الموت ممن تزودا ندمت على الا اكون كمثله وانك لم تزود كما كان زودا چکم خلق غخپل غټو تر پرانستې چې د توخې د دنیا د عمل نیک دا بل بو چې ما سره خو انتظامو مولیدا توخه نه راوړه ځان سره مونږ سره انتظامو دی خپل کار روان ک خمدیدار خوراک کے دے او تغریب ٹک ٹک گوری دقسی مثال د دنیا دے دقسی مثال د آخرت دے اللہ فرمائی ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق دا زمون کتاب دے دیوان دے دفتر دے دلالت کی پتا سو په حق سرا مراد د نطق نه دلالت الحال ناطقه ای دالته انا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون بیشکا مونږ لیکل یعنی امر مکو په لیکلو سره ملائکو ته هغه چې تاسو کوم عمل کو بس هغه لیکلی دی بس کل صغیر و کبیر مستطر ہر ورکوٹ عمل او لوی عمل دا لیکل شي فاما الذين امنوا دا فاز پر تفصیل شو دا تفصیل د جزا ده پسر چا کسان دي چې مؤمنان دي او عامل الصالحات عمل کې د صالحاتو فيدخلهم ربهم في رحمته داخل دی لرب پر رحمت پل کی دی ځان سره تو خوړې ده بس کار برابر ده ټیکټ وسره شته ده
گاڑی کی ټیکټ نه نو بس دا سړی کله یو ځای پټي کله بل ته وي مال ټیکټ راکا بل ته وي مونږ یو ځای ته تلو چې کم ځای و کراچۍ کې رښتیا یو ځای ته روان وو یو کالجي هلک و هغه له چا بل چا ټیکټ ورکړی بابو چې راغی چې ورته وکتل نو بس ای کوزو پولیس ته حواله کړ هندوستاني مو ته د کم ځای نو زه د سهارنپور یم ما ویل ښه سهارنپور کې د کومې محلې یو محله یاد کړه یو محله تیر ماران د هغه شلندې به یې جوړول ما ورته ویل چې ته مزیرلو مدرسه پیژنې نو وایي مجھے معلوم نہیں دی دلته پیدا شو هغه غریب مزیرلو نه څه خبر بیا ما هغه بابو ته مینت وکړه ما یې ګوره دا انساني همدردي ده او دا غریب دی د اوس کوز کې دی به بیا څه کوي غریب سره کرایه هم نه وه ما ته وایي چې ته هم انساني همدردي وکړه که نه بس زه به وکړم که نه یو 10 روپۍ ما ورکړې بس هغه بیا بابو سړی ښه نو پرېښود بیا د ما ته ویل چې ما ته پته راکړه ناظم آباد چې زما چې دی نو ځای دی او کور مې دی نوم مې ورسې ولیکل ته به هلته راځې ما ویل ښه زه خو بیا ډو سم نه شم تلو ته دی بیا راغی د ما وله پته ورکړې وه چې زه کوم ځای وم هلته راغی بیا هغه پیسې راوړې ما یې بای دا ما هغه دپاره نه درکړي بس 10 روپۍ یا ته د ما سهارنپور کې ما مې کم از کم 3 کاله تېر کړي ازنګ مرګره چې نو هغه هم په تیرمارانو محله کې امام و د توریو مولوي عبدالعظیم وصحاب هلته امام نو دا څوک به د الله د رحمت په ځای کې داخل شي څوک به د زحمت په ځای کې داخل شي بې ټکټه سړی بیا دقه شي ذالک الفوز المبین دا ډېر لوی کامیابی دا یو قسم خلق شو ټکټ والا شو واما الذین کفروا هر چې کافران دي یقال لهم ته به ویلی شي افلم تکن آیاتی تتلی علیکم تا ته نو آیتونه زما په تاسو لوستی شو درته ویلو چې ایمان راوړئ نیک عمل وکئ د سفر ټکټ ځان سره تیار کئ دی درته نه ویلي فاستکبرتم تاسو تکبر وکړو او دغه شی مو تیار نه کړ وکنتم قوم مجرمین تاسو مجرم قوم وئ نو دغه انجام شي وإذا قيل چې کله وویل شي ان وعد الله حق بشک وعده د الله حق ده والساعة لا ريب فيها قیامت شک نشته په دې کې چې راځي به قلتم تاسو ما ندري ما الساعة موږ نه پیژنو چې قیامت لا څه شی دی ان نظن الا ظنا موږ ګمان نه کوو مګر ګمان حقیر دا الا ظنن استثناء ده د ظنن د نظن ظنن معلوم دا استثناء د نفس نه ده معنی ان نظن الا ظنن حقیرا دا استثناء شلا ان نظن ظنن الا ظنن حقیرا دا استثناء د مقید شه د مطلق مبرد وای ان نحن الا نظن ظنن کلام کی تقدیم تاخیر نہیں منگ مگر گمان کو گمان التحسسا دنف تارانه غلل مانا المستيقنين منگ نہیں یقین لرون کی وبدا لهم سیئات ما عملوا زیر بیتا بدای دا اغی چی دی عمل کری اخبر بدای بوت عمل نامه که اخکارش وحاق بهم ما كانوا بيستهزئون نازل بشری بانچی اور پو استهزاء کولا اغسدے چا عذاب دی وقیل لهم
وقیل ویل بشدیتا اليوم ننساکم کما نسیتم لقاء یومکم هذا، نن منگ تاسو پرید نترککم فی العذاب، پریدو منگ تاسو پا عذاب کی، لکه تاسو یې کړي وا لقاء درست تاسو چې دا ده په خدای خو نسیان نه راځي. ومأواکم النار، دې د پناه ستاسو اور دی. وما لکم من ناصرین، نه به تا د پاره امداد کوونکي په تقلیل د عذاب یا په دفع د عذاب. دا ولی ذالک بانکم اتخذتم آیات الله هزوا، دا په سبب د تاسو نو آیاتونه د خدای په محزوا بها ټوک مر پورې ټوک. وغرتکم الحیات الدنیا، تا دوکا حیات دنیا، تا دا ہمیشہ بدا مزیوی، ہمیشہ بدا چرچی. فالیوم لا یخرجون منها، نتاتون سے استید دی جہنمنا، ولا مستعتبون، نبش دی استید جہنمنا ولا مستعتبون. دلتا اس سے کم دینو التفات راغی دا خطاب نغیبت، او نه بدینه طلب کول شي د رجوع چې دنیا ته واپس لړشي او توبه وباسي او نیک اعمال وکړي. فلله الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین، پس خدای لره ثنا ده په اتمام حجت سره په منکرینو باندې چې رب د اسمانونو دی او رب د مځکو دی او رب د عالمینو دی. وله الكبرياء في السماوات والارض، خدای له لوی دا پاسمانو کې پزمکو کې. والعزیز الحکیم، الله صاحب د عزت او د حکمت. دا بل صورت شروع کی دی ته سورہ احقاف وای. احقاف دیو کند نوم دی، وادي احقاف یادیږي. ټول صورت په دینم او نامول شي سورۃ الاحقاف. دا شپږ څلوېښتم صورت دی په اعتبار د جمع، شپږ شپېتم دی په اعتبار د نزول. سورہ جاسیہ نه رسو نازل شي. دلتم ترتیب نزولی او جمعی دا سره موافق راغلی. د دې صورت ما قبل سره دا ربط مناسبت ته چې مخکې صورت کې بیان د توحید د دلایل او د قیامت او بیان د مقرین او د منکرین او بیان د عاقبت تاغیو، او دلتم بیان د توحید او د قیامت د مقرین او د منکرین او د عاقبت ته. بل دلتم افتتاح په قرآن پاک وا، دلتم افتتاح په قرآن پاک. د دې صورت موضوع دادا الامحال بعد الدعوت داخل فی سنت اللہ تعالی، مہلت ورکول پس دعوت نہ داخل دی پر سنت اللہ کی. د خدای قانون دارے کہ دعوت اللہ ورکی، مہلت والا ورکی، سوچو کا فکرو کا چې سره ایمان را نوړي نو الله عذاب په بیا راځي. درو منیرو کو خلاصہ لکل شیء اجل، ہر چیز د پاره او نیټه د مقرر په علم الہی کې. فلعذاب الكفار المنکرین المعرضین ایضا اجل، د پاره د عقاب د کفار و منکرینو معرضینو هم یو اجل دے وقت معین. فللامور مواقیت مقدرۃ وکل شیء له حد ومیزان، بیان د قدرت د الله دی او د عجز د الہ او باطل او دی. ونسو علیہ السلام لیس بدعا من الرسل، نبی اسلام ناشنا د پیغمبرانو خو نه دی چې غریبا چې دی بشر پیغمبر راغی نور نور راغی، ټول بشر. او بیان د عاقبت د ظلم او د تکبر دی
او بیان د فریضی د رسالت ته د رسالت فریضه صدا دا د دې رکوع خلاصه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. حامیم تنزل الكتاب من الله العزیز الحکیم. دا کتاب منزل دے نازل دے دا اللہ دے جانب نہ کہ عزیز او حکیم دے نو کتاب و مزید حکیمینو. ما خلقنا السماوات والارض ما بینها الا بالحق. ندی پیدا کی ماسمانوں مزکے سما بین کی کائنات دی مگر پا حق سر. باطل ندی عملی دل علی قدرته تعالی چھ دا دلالت کی پا قدرت دا اللہ بانی واجل مسمى او پنیٹے مقرر سرا. والذین کفروا آکسان چے کفر کرے دیں اما انذروا موردون آنے دیتا انذار اور کولیشی اعراض کا ان کی اگینا اعراض کی. قل ارائیتم طور تو اچھا خبر رکھے ما تتاسو ما تدون من دون اللہ ای تاسو بلائے آلہہ ما سوا دا اللہ نا ارونی ما تا خبر رکھے با تاکید دا پارا دوبارہ ذکر ماذا خلقو من الارض شش دے آغا دی پیدا کے دم ذکنا زمک کی سیشتے سشے پیدا کرے دی. ام لهم شرک فی السماوات کن دی لر شرک دے پاسمانو کی اسمانی کے سے شرکت شتے پزمک کی شتے. ایتونی بکتاب من قبل هذا راتنو کو کتاب در بخا دینا تو رات کی رات داو خواہ انجیل کی تو خواہ او اسارت من علم یا یو بقید علم نتاسو سر سوی چا دلیل وی ان کنتم صادقین پا شرط دی کہ تاسو رشتین فأتو بہارات لپے ہو گئے بلکہ نشتا حکم دون اللہ سوک دا گمراہ تر بلکہ نشتا دا اغا چانا چی بلی ما سوا دا اللہ نا من لا استجیبو لہو چی اجابت تپار دن کئی الہم القیامتی ترد قیامت پوری. مقصود نے تعبیر دزانے چی قیامت پر رضی بیا کولے شی وهم عن دعاء غافلون دی تا دعا دی ربا غافلی جماعدات دی پس پوری. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ چکل حشر شد خلقو کانو لهم اعداءن ای بدید پار دشمنان وکان باتیم عبادی بانی کفار کو ما کانو یا نعبدون دی زنگ بات رکڑے انکار بو. وَإِذَا تعلیم آیاتنا بینات اسے آیتون زما واضح الذین کفروا آئے کسان چی کافران دی للحق حق تا لما جاہم حق دل تراغل دے هذا سحر مبین دا سحر دے ظاہر. ام یقولون افترا دی داوی دا نبی سام دا زانے جوڑ کرے دے افترا دے. قل ان افتریتہو تو پشرد دی کماد دی افترا کری فلا تملکون لی من اللہ شیئن نے مالکان تاسما لار ترہ دا حصی عالم بما تفیدون فی دا عالم باغت تاسو ورنوز پاگی کی کفا بھی شہیدن کافی دے شہادت کون کے بینی و بینکم زما استاسو بمین. والغفور الرحیم اللہ بخون کے اور رحم کون کے. دا رفض استبعاد دا رسالت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا. قل ما كنت بدعا من الرسول تو ازنیم ناشنا دا پیغمبرانو نا بدت دیتی اغید پارا نظیر پا شرع کی نہیں دلیل پا شرع کی نہیں زما دا پارا خو نظائر موجود دی سمر پیغمبران بشر نہیں دی راغلی. وما ادری ما فلو بی ولا بکم زنیم عالم چه سبکی کی ما سرا اور یاد تاسو سرا پا دنیا کی او خرجو مقتلو
استے بچم کا قتل کولے بچم کا سبئی ان اتبع الا ما یوحى الی تابدان کو میں چما تباہ کولی ان اتبع شیئا الا ما یوحى الی مانا الا نذیر مبین نیم دگ میں نذیر ظاہر قل ارأیتم تو خبرہ کہ ماتا ان کان من عند اللہ کوئی دا کتاب دا جانب دا اللہ نا لکدے وکفرتا پی کفر کہے اور شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ اور شہیدیو کہ شاہد ملک عبداللہ بن سلام سے بچو علی مثلہ یعنی علیہ دا مثلو تحسین نہ پارا دے پر مثل دی یعنی پدی کتاب بانی چیزا ٹھیک کتاب دے اسمانی دے واحدہ کتاب دے فآمنا ایمان روڑی واستکبرتم تاسو تکبرو کہے الستم ظالمین تاسو ظالمان نشوئے بلکہ شور پسیدہ کرندہ ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین اللہ ہدایت کی قوم ظالم دا چیزا کم خلق پا علم الہی کے خاتمہ پا ظلم بانی دا دویم رکو شروع کی گی دا سورہ احقافنا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے کان فیما قبل بیان المنکرین للتوحید والرسالہ والقرآن مخ کے بیان دا منکرین توحید نا دا رسالت نا دا قرآن نا وہاں ہنا بیان دلتم دا دی بیان دے وہ بیان مقابلیہم اور بیان دا مقابلین دا دی و بیان جزائہم اور دا غید جزا بیان دے دا لمخ کے بیانو دا ظالمینو اور دلتم میں دا کافرینو ظالمینو دا دیرو کو خلاصہ الامحال بعد الاعراض الداخل فی سنت اللہ تعالی مہلت ورکول پست اعراضنا داخلی پا سنت اللہ کی والتذکیر بما بعد الموت او پند پا واقعاتو کلاتون کی دی پست مرنا و بیان اہمیت الاستقامت او بیان دا اہمیت استقامت و بیان البار لوالدے و بیان العاق لوالدے بیان دے احسان کون کے دا مور پلار سر دے بیان دا عاق دا والدین نہ دے او بیان دا عاقبت دی دوارو و بیان اہمیت الاحسان لوالدے او بیان دا اہمیت دے احسان دے والدین سر مور پلار سر خیگڑا کوا عزت کوا و بیان مذمت العقوق او بیان دا مذمت دا حقوق دے ومن شان القرآن الکریم بیان دا شان دا قرآن الکریم دے بأنه منذر و مبشر دے منذرم دے مبشرم دے او بیان خبت دا تکبر او دا فسق داغی انجام بوں بیان کی وقال الذین قبل الذین آمنوا وہی آکسان چی کافران دی اقسمون اے فی حقہم دی پا حق داوی لو کان خیرم ما سبقونا الیہم کدا ایمانو دا اسلام خیر وے دی بس سبقت دمونا نو کرتا منگ بمخ کے ورغلی ورتا وَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا فَسَيَكُونُ هَذَا إِفْكٌ قَدِيمٌ کد ہدایت پا دی بیانمومی وی داد رود دی پخوانی من قبل کتاب موسیٰ مخی دی قرآن نا کتاب دا موسیٰ علیہ السلام امام و رحمہ پہال کون دی کتاب کی دا مقتداؤ دا پس اقتدا کی دا او رحمتو یا موسیٰ علیہ السلام دا امام دا قوم او سبب دا رحمتو وہذا کتاب مصدق دا قرآن میں کتاب دے مصدق لسانا عربیا منصور خافظ سر دے بلسان پجب عربی سرا لینذر الذین ظلموا یرور کے سان چ ظالمان دی و بشرا للمحسنین او خوشخبری ز پار دے احسان کم مانا لیبشر المحسنین
دا بیان دا اهمیت د استقامت دی. ان قالوا ربنا الله، اغا خلق چی ربنا الله وی ثم مستقیم اقتضاء ربنا الله بانی ولا يروع روعان الثعلب، د لومبر پشان چلی نکی، دا لومبر ډیر چلی شه دی. خلا فراغ من علیم ولا هم يحزنون، نبا پدی بانی یروی او نبا دی غم جنوی کن. یزمره بیمارو نو ټول حیوانات تپوس لرال لو لومبر بیسار شوی نو دې شرمخ چې دی ورته چغلی وکړله. دا لومبر چې راغی نو هته غوسه وزمرې ته ولې رسو شوې؟ وی تاله مې څه د علاج کوشش کوم. وی څه دي بیا مونږ ته؟ وی د دې شرمخ دې سترګه کې دغه د علاج دسته چې شراب شي شرمخ له مخو سترګه ولا بوقه راویست هلته خپیم زخمی شوله. وی دې ګډ ګډ را روان دی. وی دا لومړی یا صاحب الخف الاحمر، د سرې موزې خاونده چې بادشاهانو سره کېني چغلی مه کوه. زما په سر د چغلي کویه نو په خپله تا انجام معلوم شي. نو لومبر چې دی دا ډېر چلی شي. مولانا روم وایي چې دغسې مرې بیمار و، لومبړي سار شو چې راغی ورته ویل چې ته ولې سار شو؟ ټول خلق راغی. وی دغلته چې راتلمه نو یو بل زمری وی چې زه باچا یم. ما زنګ باچا بیمار تپو لدم زه باچا یم. زمری لخه شو خوی بل باچا هم لاشته را روان شو سره یو کویلی راوست چې دو کتل زمری پکې ښکارېده او تپنجه هغه مو تپنجه پورته دو ته هغړم هغه مو ته خوله وازه کړه ور ټوپې کپي چې ور ټوپې که بس خوی کې ډوب شو الظلم ظلمات، ظلم تیری دی بس دنیا کے ولے چاہے مسلم جوڑ شن. خاجی بیشک آغا کسان چی ربنا اللہ اوئی بیا مستقیمی پا مقتضا دا ربنا اللہ بانی استقام و ذر کرامتون دا پاسا دے نبا یرپ دی نبا دی غمیونی اولئک اصحاب الجنہ دا ملازم دا جنت تی ہمیشہ وہی پہ جنت جزاء بما یجزون جزاء یور کی جزا پاغسر کی عمل کو وسن الانسان بوالد احسانا د مور پلار د حق ذکر کئی اس کے ما انسان تا د مور پلار سرا د احسان کہ مور پلار سرا خیگڑا کوا حملت امه کرہا ووادح کرہا حمل کے دل مور د په مشقت سرا وضع په مشقت سرا کړی دا حمل زمانہ کې مشقت ته د وضع کې مشقت ته پای چور کی مشقت ته حمل فصال 30 شهرا حمل د او فصال جدا کول 10 میاشتې دا د امام صاحب دلیل دی چې د جدا کول مدت چې دانو دا 10 میاشتې ده ظاہر خود تقاضا د دې کې چې حمل دیوم دیر شي او د حدیث احتمال شي چې د 2 کالونو سیوا په مقدار د دوک د تاویدوم نه پاتې کیږي اکثر مود د حمل چې دی دا 2 کال دي که چته زیات هغه خوارق دي خارق العادت دوحاک سے بھی ډیره مودا 100 کال پس پیدا کته دوحاک وته وي بل هغه وایي چې دا 2 کاله کې خدای د پي عادت دی بیا که فوراً خوراک شي نو بیا به معده خراب شي د شپږ میاشتې کې کله ډوډۍ کله پي کله ډوډۍ کله پي معده به عادي شي ځکه نو بیا دا د مور محنت ته حمل مشقت وضع مشقت 2 میاشتې په خپل غېږ کې ساتل دا مشقت حتی اذا بلغ شده تر دې خپل طاقت ته ورسیږي 1.5 کال ته ورسیږي وبل 40 سن بیا د 3 سنه سلیخت ته ورسیږي
دا مدة دا کمال دا عقل دا. قال رب اوزعنی ان اشکر انعمت علی ولا والدی، دیوی اے زما رب مال توفیق را کی دا شکر استو استاد نعمت چی ما بانے کہ زما مور پلار بانے کرے. وان عمل صالحا او چعملکم ساتھ تپ راضی کی واصلح لی فی ذریتی احلا مالا پاولاد زما کے انی تبت الیہ دراجی امتاتا و انی من المسلمین او زد مسلمان نے. دا نازل لسو کی پشان دا ابو بکر سیب کی سلیخت غام برتا رسیدلیو مور پلار دا دی ایمان دا اوڑیو زوی عبدالرحمن ایمان دا اوڑیو دا عبدالرحمن جو ابو عتیق دا شرف اچھاتا نو حاصل مور او پلار او زوی او نسی پا ایمان مشرف شی. اولئک نتقبل عنهم احسن ما عملو، دا کسانی چی قبلو احسن دا چی دی عمل کری، ونتجاوز عن سیئاتم او درگزر کو دا بدو دا دینا فی اصحاب جنت کی وعد صدق الذی کانوا یعدون، وعد دا رشتہ او اغا چی دی سر وعدہ کولے شو. دا دعاق دا والدینو ذکر دی. والذی قال وعدے افل لکما، اغا سوک چویلی والدینو تا افن لکما طبا وقبحا ونتنا لکما، ایو کلمہ دا پا مقام دا تدجر کی ویلی شی سوک اس میں فیل ورتوی لکا ماہین و سوائن پشان اسکت امنع دلتمانا اتدجرو تنگ دلی اخکارکو اتا عدان تا موعید را کوئی چی زبر استیشما دا قبرنا پست مرگنا. وقد خلت القرون من قبلی، وقد خلت القرون ترشی قرون زمان مخ کے ولم تخرا خلا ندی راوتی. وما استغیث عن اللہ دا مر پلار طلب د امداد کی دا اللہ نا عدت وی لکا من افتار ایمان داوڑا وعد اللہ حق اللہ حق دا فیقول ماذا الا سید اولین دیوئی چنگ مردا قسی دا پخوانو خل زین خلق دانا دے پشان دا زید ابو بکر سے عبدالرحمن صاحب کے پخواد اسلام نا وحد ایشید دین انکار کی چی دادائی پر نسبت کے نازل بس یو آق دا بوینو چی دے داغا پر نسبت کے نازل لے ہر سوک چی غوینو. اولئک حق المعذابو، دا کسان ثابت دی بانے قول دا عذاب فی امتن فی مومن پا امتنو کے قد خلت من قبلهم من الجنس کہ تیرشید پخواد پیران بن آدمونا انہم کانو خاسرین بشکدی زیانکاران. وَلِكُلٍ درجات مما عملو، ہر یو دا پاس درجات داغنا چی دی عمل کری پل پل درجات. وَلِيُوفِيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ، دنیا کی چی سنگا دی ٹکٹ یا غسی بسورلی کہے کنے کہ دا فرس ٹکٹ تی واغا سنو فرس کے بناستی او کہ دا سکن دیا سکن کے بے کترٹ تی واغا کترٹ کے بناستی. دا غسی دا خیرت دا عمل ٹکٹو ندین. وَلِيُوفِيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ، اچھا پورور کی دیل اعمال دی یعنی جزا دا اعمالو ہم لا یظلمون پدی ظلم نشی کولے پا کمی دا نیکے پا زیادتی دا بدے. وَيُمَرْدُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ، اگر زیادہ کچڑوان دی کریشی آکسان چی کافران دی پا اور بانی یقال لم دی تبویلی شی اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، بولی دی تاسو طیبات پل پا حیات دنیا کی مزے میں اڑاو کری دی خم محلوں کے ماستوگنوا خے موٹروں کے مسورلے کری دی خخ خوراکون مخوڑلی دی واستمتعتم بیات دفعتا حیات دنیا بانی فالیوم تجزون عذاب الہون بما کنتم تستکبرون فی الارض بغیر الحق. نہ عذاب تو عذاب دس پکوالی کیا تکبر کو پس مکہ کے بغیر نہ حق ما کنتم تفسقون تاسو فسق کو داس تاسو د فسق انجام دے. دا
دریم رکو شروع کیږي د سورہ احقاف نه. د دې رکو مخکې سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو بیان عذاب الآخرت او دلته بیان د عذاب د دنیا دی، الته عذاب د آخرت او دلته عذاب د دنیا دی. د دې رکو خلاصہ ذکر قوم عاد، ذکر د قوم د عادیان دی. فإنهم انکروا من الانذار والمنذر، دین کارو که د انذار د منذرنا او د منذرنا، فبذلک هلکو، بس په دې هلاک شو. فوی تذکیر بایام الله، دې کې تذکیر دی بایام الله. بل بیان د دې خبر دی وبيان أن يتان العذاب ليس في قدرة النبي عليه السلام بل في قدرة الله تعالى. روسل عذاب دا په قدرت د نبی اسلام کې بلکې په قدرت د الله کې دي. وأن طريقة الأنبياء التبلیغ، طریقه او فریضه د انبیاء دا تبلیغ، نه اجبار او نه اکراه. وبيان العذاب بزعم هذه انعام، او بیان د عذاب په دې زعم چې دی بویل چې دا چارپای دي، صد بوت پنوم دي، صدنګ پنو د خدای پنوم دي، دا تقسیم به کو. نو د دې په دې ځام باطل باندې هم یاداد چې بیان العذاب بزامهم ان هذا انعام، د دې دا ځام چې دا موږ باندې دنیا کې راحت ته طیبات خرو، خزین دي، خسور لې دي، خ خوراکونه دي، خې جامې دي، دا غنه انعام دی، بلکې دا استدراج دی. وهذا شد العذاب، دا سخت عذاب دی. انه لا ينبغي الغرور باسباب الدنيا، غرور په اسباب د دنیا نه ده پکار. من کثرت المال وکثرت النفر وقوة الاجساد واستحکام الابنیه، ډیر والد نفر، قوت د جسو، استحکام د بناګانو. فانها كلها سریعه الزوال، دا ټول سریعت الزوال دی. مشاهده د منګوینو بل پدی کې بیان دی د مذمت ته تکبر او د استهزاء او دعوت توحید ته په تذکیر بایام الله سره. واذکر اخا عاد، رور کې رور د عادیانو هود علیہ السلام، اذ انذر قومه بالاحقاف، د انذار کو قوم ته په وادي احقاف کې، دا یو وادي د یمن کې د عمان او د مهرا په منځ کې. وقد خلت النذر من بین یدی، تیر شو نذیران د مخکم پیغمبران راغلیو، من خلفی رستم را دی. پس خبرته به الله تعبدوا الا الله، عبادت بکوي د غیر الله. ان يخاف علیکم عذاب یوم عظیم، بیشک زیریگم پتا د عذاب د ورځې لوی نه. قالوا اجئتنا لتعفكنا عن الهتنا، تا مونږ ته راتله کې چې مونږ غواړو د خپل خدایانو نه. فاما اتینا ان كنت من السحرة، تم ته معاویه راکې عذاب را ولا را باندې کته رښتینی. قالوا ته پیغمبر انما العلم عند الله، علم د عذاب د رسول الله څخه دی. وبلغكم ما ارسلت به، تبلیغ اچم د پیلګه نماز مخ تبلیغ دی بس. ولكن يراكم قوم تجهلون، تا یو قوم کې جاهلان دي چې استعجال د عذاب کوي. فلما رأوه عاددا مستقبل اوديتهم، ارکئ دي ما يعدون، وريزوا مستقبل د دې کندو د دې ګرمي شوی و. قالوا هذا عارض ممطرنا، دا عارض دی ورید د چې مونږ ته ورون کې دا باران راته وو. ممطر خو الله له خدای سبب دی،
بل هم مستعجل دا تعال ورته عذاب دې داینه په عذاب ریو په عذاب علیم دا ریح د پدی کا د هلاک شټول پدی باندې سوا دوی سام د مؤمنان تدمر كل هلاک او هر شی بامر رب په امر درف سرا فاصبحوا لا يرى الا مساكنهم دی وګرځیدل نشلی ما مساکن تزینو پاتیو خلق ختم شو كذلك نجزي القوم المجرمين دارن لجزاور کو قوم مجرم تا ولقد مكناهم لما دیر قدرت ور کړو فيما په هغه شي کې امكنناكم ما تعالی قدرت نو درکې پاغي ان فی ده هغه سستاتو جسین دي هغه سستاتو مکان دي هغه سستاتو نفرین ده هغه سستاتو طاقت او قوت نه دي وجعلنا لهم سمع ابصارا وافئده ما له قد سمع او سترګي اوړه فما غنا عنهم سمع وابصارهم دفونه کد سمع د دین ابصار د دی او نړونو د دی من شین د سسیزنا اذ کان یادو می داولی ذکر کی دیو کې انکار کو پایتون د خدای باندې حق ما کان به ساجون نه په اغا نازل به اغا چې دی سیدا پلین جزاء داغي وبال داغي دا سلورم رکو شروع کیږي د سوره احقاف نه د دې رکو ما قبل سرا د عربن صادبت تین مخ کی تذکیر بیام الله دلتم بیام الله دی مخ کی دعوت توحید تا دلتم دعوت توحید تا كان فيما قبل التذكير بأيام الله وهنا اذن كذلك دول التوحید او دعوت توحید تا مخکی نزلتم داسې دي د دیرو کو خلاصہ في وقت الاعراض عن كتاب الله تعالى النجاة عن العذاب غیر ممکن په وقت اعراض کې د کتاب الله نه نجات د عذاب الہی نہ غیر ممکن وبیان ایمان الجن بل بیان د ایمان د جن فی اول الوهلت پاول وهلت مع کونهم ناریت تبی دا ناری تب دی د اور په طبیعت کا غرور تکبر دے پورت دی ودعوت الى قومهم او بیا دعوت خپل قوم ته مبلغین شو بل بیان د بعضی دلائل توحید دی او ثواب د جنو امان دی او پناه د عذاب د الله نه اجرکم من عذاب علیم اعتراف د منکرینو دی چې کله نفع نور کوي اعتراف او ترغیب د صبر تا او بیان د حول د محشر دی ولقد اهلكنا ما حولكم من القرى ای هلاکړي ما هغه چې ستاسو نه چاپیره دي د القرآن لکه قرى ثمود قرى لوط علیهم السلام وصرفنا الآیات ما راولی دی آیاتونه بیان کړي مې لعلهم يرجعون دې د پاره دی واپس فلو نصرهم الله تعالی من دون الله قربان الها یا توبیخ د دیتا ولی امداد نه کی دی سره په دفع د عذاب سره لدینا هغه موبات دین ما سوا د الله نظر تقرب او نیولی خدایان دا بدل د قربانان دیو سره امداد ولي اوس نه کی دی خدا مون سره امداد کی بل دلوا عنهم بلکې رکب الذین غائب به یو وخت به وی او ویني بیا بنی او افکهم دا د دې دروغ دي وما كانوا يفترون چې دې افترا کولا وصرفنا الیک نفرا من الجن او واقعات کا چې ما مایل کتا ته نفر د جنونه داوو یا نهو یا سو کوئی زیاتو د نصیبین وفدو چې کله دا شیطانان پورته نشوتلې په شوبو ناری وشتي شنو بیا دي چې پیر قاصدان خواره کړل چې وګوره شنه کار دنیا کې شوی دی حضور بطل نخره کې موږ کو یو ځای ترانو تبلیغ د پاره
دی ویل هلمو هلمو الا راشه حضور سار منځ کو تلاوت به اوریدو په اوریدو سره بس دی مسلمانان شو اوریدو دی قرآن لر فرما حضرو چې قرآن ته حاضر شو قالوا انصتوا دی مریو ولته چپ شه وکه دی فلما قضیار کله چې قرآن پوره شو قرات د نبی اسلام نو دی ایمان راوړو د بیعتو کو په اسلام اوګه قوم ته منذرین د قرآن دا اوریدو نه دی متاثر قاری باسی تم یو وخت تلاوت کوو انګریزان یو لوی وفد روانو تقریبا 90 کسانو بس گاڑی ودرولو وګه کې خود یو سات کې ناستل چې تلاوت ختم شو نو ورالل تلاوت چا کوي دا دکو بس هغه یمون دا ورېدو په اراده نو راغلی او په لارې دعا مو ورېدل او یا وړ اسلام راوړ هغه کیسټ کوم دا بن شوی اوس او یا کسان چې دی په ورېدو د قرآن باندې مسلمانان دا سټي سیپ چو دام په مسلمان شو د قرآن د تلاوت په ورېدو په وجه بیا باقاعده مدرسې شروع کړي چې تنخواه به اول ټوله ورکوله بیا چې ورو خلق عادت کې نیمه تنخواه به هغه ورکوله نیمه به خلقو ته تاسو قایل نیمه تنخواه تاسو ورکوئ او بچو ته هم دا وصیت کړو چې ما د قرآن په وجه دغه نعمت ما ته الله را کړی دی نو فوراً په اورېدو باندې دی مسلمانان شو دینه معلومه شولا چې د تبلیغ د پاره د تحصیل تمام پګړې ته ضرورت نشته دا د لک سات دی ایمان راوړو بس چې سیز دکل فوراً لړل بلغوا عني ولو آیه مانو کيو آیات یو حکمی اومه ورسوي قالوا دیو یا قومنا اذم القوم ان سمع قرآن جب انزل من بعد موسی من اور یو قرآن نازل پس د موسی علیہ السلام مصدقا لما بین یدیه هغه کتاب چې مخکې لدینو یهدی الحق هدایت کی حق تا الى طریق مستقیم او برابر لارې ته یا قومنا اذم القوم عجیبوا داعی الله اجابت کوي د داعی د الله چې خدای دین ته مستقبلی دا خبرو منه و ایمان او پاغه باندې اغفر لكم ذنوبكم وبخون او وجركم من عذاب تان پناه عذاب امام چبدا دلیل وای دلته بس یجرکم راغله جمهور وای چې نه څنګه له دوه چې دا سره جنت شته سوګلاو چې دی بپا حوالی د جنت کی پورا نعمتونه بنی ډډې ډډې تبي ومن لجای الله سو کی اجابت داعی د الله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی فیمجن فی الارض ناجو الله لپدمکه خدای قدرت نه نشي فوت کې دی وليس له من دونه اولیاء دما سوا د الله نه دوستان ولکه فی ضلال مبین دا کسان به په گمراهی ظاهره کې اولم يروا ایا دین ګوري ان الله الذي خلق السماوات والارض الله غز پیدا کی اسمان او زمکه ولم يعب بخلقهن استړل الله د دې په پیدا